دا کم بار ملکونو کې چې دې کلي کې ورپسې رشته ورشي نو اکثر به ورته ګاونډی مو خوارې ورې کوله سړی دوبی کې دی. که دا اوس لالا اوس که د دې موبایل نه پس دې ژوند ته ګورې نو د موبایل نه پس ژوند څنګه شو؟ ګوره چې دا پخوا به مشرانو داسې یو مطالعې کولې که نه یا به علماو داسې په جوماتونو کې په تقریرونو کې خبرې کولې چې دغه به راځي ورته دجال به راځي جوج ماجوج به راځي دا راغلي دي دا ظاهر شوي دي خو لکه په نظر نه راځي وایي جوج ماجوج به راځي په دې غرونو کې به سوري کوي نو دا د غرونو کې دا سوري اچی نه کوي تاسو پکې پښتون نه لیدل چې ورننوتی دی چې څو پکې سورنګ نه شوی او دجال څه ته وایي خو دا موبایل دی که نه بیا به دا مطلب کېده چې یاره سمندر یې په کچکول کې را بند کړی ټوله دنیا درته پکې را بند کړې ده که نه دا هم یو حد دی که نه نو بس ما بعضې وخت په دې پورې مې لږ خفګان غونده کې راشي موبایل دی غیر دینه خلکو جوړ کړی دی خو دا ورځې تاسو وګورئ نو یو موبایل په لمن او په څادر باندې د ورځې 50 پیرې پاکوي تاسو ته یو کس لیدلی چې ورغلی جومات کې چې ته د قرآن شریف نه دوړه سنډلې ده زه څو خو دې ثابته کړي بعضې وخت ټیک ته یو څیز به زموږ د اسانتیا لپاره مروتی خو دا خو زموږ مذهبي کتاب دی د دې هم حفاظت پکار دی که څنګه چې د دې موبایل وکړو نو دغسې د دې هم پکار دی موږ له او زه به نور تاسو ته څه ویم دغه خدای هغه شعرونه مواجهه مې ته لیکلي چې داسې قرباني به وایه ستا مینه کې څوک وکړي ما چې ستا کوڅه کې خپل واسکټ ته تیلې ورته او زه چې چا لیدلې نو مه چا به سوې چا به سوې اوس چارچو لیدمه نو څه نه وایي او خلقې به مې کتلو له راتللې اوس ته وخت څه پیړو کېنولم لار کې نو یا امیر شو یا فقیر شو میراوسه ملاقات ته خپل هوټل کې پړوړی شو زما یو داسې قسمت را دغه شوی دی که نه مخکې د دې نه یو 15 کاله مخکې زه په مومند جنسۍ کې وم هغه دومره دشته او دومره ډینجر علاقه هغه خطرناک ځای چې خلکو پکې شوکې ډاکې کولې خلک او ګاډي به تختو زما د لاسه خدای داسې آباد که چې ورشه هغه وخت کې په 40 زره باندې چاجرب نه اغشت اوس پکې په 40 زره ګز ځای نه میلاویږي یو دا یو غټه کارنامه ده زما په نامه باندې اوس هم هغه ځای یادېږي هوټل دی بازار دی بیا موږ د دې ځای نه لاړو خدای پاک هغه مسلې ختم کړې زه لاړم بیا دوبۍ ته 15 کاله خو دغلته تېر شو بس په دې ځای نه خو لاړو دوبۍ کې مې یو عربي لروغه یو 15 هجري بس مکه آباده کړه نن تاسو تللی شئ ادن ورته وایي هغې کې وګورئ هغې بیا دې حده پورې راورسېد چې هغه ماله پکې 12 مرلې ځای هم راکوي دا ستا شو ما زه پې څه وکړم ځان له پکې کور جوړ کړه موږ دلته ښځې نه راوډو بس تا ماله راکړه بس د ما د اړخ نه جومات ته شو ورشه داسې مزېدار فینسي جومات پکې جوړ دی خلک پکې راځي مونځونه اودسونه کوي دعاګانې پکې کوي زما ټولې نښې نښانې هلته پرتې دي هلته چې 15 کاله پوره شو پولیس راله بویت ته مو ستا عمر 60 ساله ورته ورسېده ته وځه دا هغه ځای نه م راووت بیا دې خوا لاړو چکدره پول څوکۍ ورته وایي اخوا ته لاړو هلته موټل شروع کړو خو ډېر کامیاب روان شو ډېر حده پورې کامیاب شو چې 15 کاله هغې کې پوره شو موټروی پې راله نو سره د کټونو بسترو یې راوچت کړو اوس دلته بیا دوباره رالو 15 کاله پسه د دې ځای نوم دی چې دا خو علاقه شوقدر سره ده خو دا ځای چې کوم دی دا په صافي کور سرو کلي باندې مشهور دی او نور دم داسې ډېر واقف نه یم خو به دومره ووایه چې دا د یکاغون او پیر قلعه په منځ کې راځي سرو کلي لالا د اختر ورځ ده او ډېر ستاسو مینوال پښتانه بلکې څوک چې زموږ په دې ژبه نه پوهېږي هغه هم دې وخت کې د دنیا ګوټ ګوټ کې به تاسو اوري انشاءالله د دې اختر په ورځ دوی ته څه ډالۍ کوئ نو داسې خو ما چې دی لکه د روژې چې کوم اختر دی د هغې مې بیل څیزونه جوړ کړي دي او د غټ هغه بیل دی که نه هغه روژې خو مې داسې یو شی جوړ کړی روژه شوه تېره بختور راغې روژه شوه تېره بختور راغې وړوکی اختر راغې زمونږ کور ته په ټوپونو
یو وړوکی اختر راغی زمونږ کور ته په ټوپونو بیا مې د غټ اختر باندې سه د قربانۍ غوښې خوړلې دي پسکي د صادر ته داروګان د دړ تړلې دي تیر چې غټ اختر شو او زما د ټوکو ټقالو کې د یو خاندان وي خو دې کې یو مسج هم وي لکه ایمانو داسې یو ګانه ویلې ده په سپینو سپینو لیشو شنه بنګړې وشرنګومه جانان راویښومه د قصده کاله کله خپل فانځې بوشرنګومه جانان راویښومه ما پې جوړه کړې مې د کلي په کوڅو کې خپل ګونګړي چې ګرځومه بچولی خرڅومه د قصده کله کله ورته تشجیب ګرومه واړه پې غولومه شکرې زما په سر وي بغیر ټوپې په سر وي سپي ما پسې اکثر وي شکرې زما په سر وي بغیر ټوپې په سر وي سپي ما پسې اکثر وي نو چې کله مې چیچي ورته چوکه وخوځومه بچولی خرڅومه د قصده کله کله ورته تشجیب ګرومه واړه پې غولومه نو آواز کوم په زوره روزي پیغلې د کوره واړه سره د موره آواز کوم په زوره واړه سره د موره روزي پیغلې د کوره نو په ګرمو ګرمو چولو نارنجان نه چوڼومه بچولی خرڅومه د اخري کړی ده یا چولي وي زما ترشې په لارو کې یم خوشې خوږېږي مې یو تشې چولي وي زما ترشې په لارو کې یم خوشې خوږېږي مې یو تشې نو اکثر په لار کې کینم غریبۍ ته سوچ کومه بچولی خرڅومه د قصده کله کله ورته تشجیب ګرومه واړه پې غولومه قدرمنو د لالا نه اخرنۍ پوښتنه دغه لرم میراوس لالا که پښتنو له تاسو اخرنۍ یو میسج ورکوئ یو پیغام ورکوئ نو څه به وایي دوی ته بس چې هر ځای کې پښتانه وي خدای دې روغ جوړ ښاد او آباد لري که په پاکستان کې وي او که د پاکستان نه بهر وي هسې که خیالو کې بعضې وخت دا کم بار ملکونو کې چې دې کلي کې ورپسې رشته ورشي نو اکثر به ورته ګاونډی مو خوارې ورې کوله سړی دوبۍ کې دی او په منځ کې ته خبر نه چې په هغوی څومره سخته تېرېږي درې چته کټ وګوره نو مې هر تړی په خپل کټ باندې اوده کېږي که څوک جاړي او که خاندي اوده کېږي په دوبۍ کې زموږ داسې زندګي ده یو وي بره دوه لاندې اوده کېږي ما دلته د یو ځای څوک د بل راغلی دلته مخلوق بدل راغلی د هر مذهب نه مخلوق راغلی د پاکستان څوک د کابل راغلی دا امارات کې دې ته زور کوي ټول امته روغ امته غل راغلی زموږ نه نور قومونه ښه پوهېږي نه څوک کمکل نه پاگل راغلی کال مزدوري وي بیا واپس دي خلک خپل کور جنت دی دا متل راغلی نور خلک ځي د دې دوبۍ نه کینسل خو پښتون د کلي نه کینسل راغلی او زه پښتنو ته نور څه ویم چې د لوی اختر ورځ ده او اختر هم ډېر مبارک شه او خدای پاک هم روغ جوړ او خوشحاله لره په هر ځای کې چې او چې وطن ته هم کله هم راغلی نو دا هوټل موږ اوس کولو که دا مخامخ نوم ګورې ویلکم میراوس هوټل صافي کور سرو کلي دا د پیر قلعه او یکغون په منځ کې دا ځای راځي او انشاءالله چې خوراک کې به هم څه کمې پیشې نه وي ستاسو قدر عزت به موږ سره ښه په درناوي باندې کېږي او دلته کې موږ سره ښه د لیزډي دپاره ښه لکه ځان له ځایونه شته دی داسې د سړو دپاره جدا ځایونه شته دی څه مشکلات پکې نشته ګراونډ هم ښه غټ دی ګاډي پکې هر قسم ګاډي پکې راتلی شي نو دا به ستاسو ما سره یوه ښېګړه وي چې تاسو روټۍ له کانې پینې له یا هسې په چکر راځئ نو دلته کې راستنېږئ میراوس به ستاسو خدمت کوي او تاسو ته به لاس په نامه ولاړي ډېره مننه لالا قدرمنو د میراوس لالا د هوټل چې کوم دی دا د یکغون او د شبقدر د دې بالکل په منځ کې دی بلکې د ګیټ سره ډېر نږدې دی مومندو ته خو ډېر نږدې دی نو مونږ هم دې دپاره دې سره کېناستو زمونږ هم ډېر قدر عزت وکړه درانه خلک هر ځای کې درانه وي نو تاسو هم چې کله هم په دې لاره تېرېږئ نو د لالا سلام ته خامخا راکوزېږئ که فیملي وي در سره نوم نو دې سره ښه با پرده ځای شته ستاسو به انشاءالله تعالی خدمت کوي
او مونږ به دې له دعا کوو چې الله پاک د دې په دې کاروبار کې برکت واچوي ځکه دې د پښتون قوم ویاړ دی فخر دی مونږ په دې فخر کوو او دې دپاره به دغه دعا کوو چې الله پاک دې له داسې ډېرې خوشحالۍ ورکړي ځکه چې دې دا شوګر دی زما که نه دا شوګر مسله ده دلته هغه چکدره کې زما هوټل زه هغې کې بار ناست وم یو بوډا سړی راغی ما ته وایي زویه یا زویه ما یې ولې وایي مخکې ښه وي اوس ډېر خراب شوی ما کاکا زما شوګر دی نو هغه په غوږونو کوڼو وایي ښه ډېر شوګر دی ډېر شوګر دی ما یې زه سویم او دا باګر قدرمنو لالا له دعا کوئ الله په امان